بسم اللہ الرحمن الرحیم د ملکن ٹی وی گران و قدر من کتن کو السلام علیکم نن مونگا دیو دس زوان زلمی سره ناسو چی یقیناً آغی تعلق اگر چی دیو مذہبی خاندان سرا دیو سیاسی خاندان سرا دے خود آغی علاوہ آغی دا معاشرے پا فلاحی کارونو کے دیو سماجی کارکن پہ حیث پاندے دا آغی کردار دیر زیاد تے او دا دیر و خوخ و تنظیمونو نا دا دیر فلاحی تنظیمونو نا آغی دا آغی پا بدل کی ایوارڈ سم اغستی دی نو مونگا نن ملکن ٹی وی پسکرین بانے چکم مونگا سرازوان زلمے او دا سماجی کارونو یو سرخیل ناستے صاحبزادہ حیدر جان آغی تا پا ملکن ٹی وی پروگرام کے پراتک بانے ہر کلے بے دیر مانے جی حیدر جان دا رتو ویا چی یقیناً ستاسو تعلق و ستاسو تا کورنی یو سیاسی کورنی دا او دا غین علاوہ دا مذہبی کورنی سرم ستاسو تعلق تے خو دا دا غینا ہٹ کر ستاسو چکما زانگلتیا ورطا منگوائیو انفرادیت و توائیو اگر ستاسو سماجی کارو ندی دے طرف تستاسو سنگ توجہ رالا دا طول نلاول خود ملکن ٹی وی او بیا ستاسو ستاسو دا ٹیم شکریہ دا کم تاسو چی سنگوی مذہبی کورنی سر بالکل او تعلق هم یو سیاسی مذهبی پارٹی جمعیت العلماء اسلام سے بالکل دا خو ماغ جمعیت العلماء اسلام او ماغ مذهب زمونگ اسلام چه کم دے نو داغی بنیادی کارون هم داغ سماجی و سوشل ورک چه کم دے هم داغ کارون دی خو مونگ آغا تیر شو وقتونو نا او گورو پا اسلام کی او گورو خو مداغ سماجی کارون دی خو مونگ پل مشارانو تا او گورو خو مداغ کارون دی سو که پا یو شکل کئی سو که پا بل شکل کئی او تاسو خو ډیر غټ انداز سره دا وې خو واړه واړه کارونه پکې مونږ هم کوو د خپل تسلې لپاره د علاقې لپاره د خلکو لپاره د پښتنو لپاره نو د خپل تسلې لپاره لګیا یو د علاقې لپاره حیدر جان دا راته د کوم چې سیاسي خاندانونو دی داغي چې کوم ستاسو غندې بچی دی داغي د پلارانو یاده خوایشي یاغي د اعلی تعلیم خوایشي بیا اغي غواړي چې داغي د سیاسي وارثان جوړ شي او دا یو داغي دغه خدای نه هټ کرستاسو لار مختلف په مکمل لاغې نم جدا کړي دا اگر چې دغه یو فلاحي کار دی خو ستاسو دغه سیاست سره اغه مرغه فکری تړون نه راځي کولی سیاست په خپل هم خدمت هم دی او عبادت هم دی او رقم سوشل ورک چې روان کړی دی کو لږ ډېر نو دا هم یو خدمت هم دی او یو عبادت هم دی زه دې ټایم کې مشران والد صاحب مې هم موجود دی د پارټۍ نور مشران هم موجود دی لازان هغه سټیج کې نه اینم چې د دې ځای نه یا داسې سیاسي میدان ته راشم البته هم هغه خپل شوق هغه خپل مینه د علاقې دپاره د خدمت دپاره په دغه شکل کې کوو چې صدا سے سوشل ورک وشي راتلونکي وختونو باره کې سنه شم ویلي هغه خو الله پاک چې څه کې بهتري وي او څه کې ښېګړه وي نو بې شک هغې باره کو په موجوده وخت کې یو خدمت موقع چې ده یو خدمت چې دی هغه په دې طریقه باندې کوم حیدر جان دا راته تر اوسه پورې تاسو کوم داسې فلاحي تنظیمونه دي یا ستاسو ذاتي څه داسې ارګنایزیشن دی چې د هغې د سوري لاندې تاسو دغه خپلې سرګرمۍ کوئ دا اصل کې د سیلاب چې راغلی او نیچرل ډیزاسټر په 2011 کې زما سونه خیال چې ماته یاد چې راغلی نو هغه ټایم کې ز مین فوکس د میډیا او د پوره دنیا بزو ویم چې اټینشن 400 او نوخار طرف ته وغه زیات افیکټیو خو تاسو ته پته تاسو د دې ځای لوکل نه چې په ملکن تحصیل بټخې لکم قلنګي او دغه ځای نه هم داسې علاقې وي چې هغه اټینشن نو میډیا ایکسیزم نو هغه علاقې هم خرابې وي نه زه په خپل ماته اوسم یاد چې زه مې ورور مې مونږ لاړو هغه علاقې ته مونږ هلته سر وکړه هغه ټایم کې زه ایله د سوشل اکټیویټیز کې 2009-08 کې هغې کې دغه ټایم کې زه نه وې راغلی وم او بیا هغه اوس هم خیبر ټی وی په هغه ټایم هم انټرویو کړو گوا دی چې په هغه ټایم کې هغه علاقو کې کم چا سوشل ورک مونږ وکړو هغې نه پس هغه اکټیویټي او هغه هر څه خوش و خو ماته محسوس شوه چې دا سوشل ورک او دا اکټیویټیز دپاره چې یو تنظیم وي خو ا تنظیم رجسٹر چې گورنمنٹ آف کے پی یا پاکستان کم کنسٹیوشن هغه انډر کې وي نو دا وایس آف یوتھ په نوم باندې په 2011 کې یو ارګنایزیشن کے پی په لیول باندې موږ سٹارٹ کو او ڈفرنٹ اکټیویټیز هم هغه کې وکړې چې دا وایس آف یوتھ آنر هغه شروع هم ما کړې وه او دا هغه ایز ا چیف ایگزیکٹو د 2015 پورې 2016 پورې 15 پورې زوم دا هغه نه پس ما په خپل محسوس ادا کړل چې د اکټیویټیز جاری کول په کار دي خو داسې یوت مونږ سره شته چې مونږ هغه ته اپورچونټي ورکو هغه مخه ترا شي نن هم هغه ارګنایزیشن خپل اکټیویټیز مختلف ځایونو کې کوي او دا هغه نه علاوه خو نور سونم سرکل کې یوت ارګنایزیشن نن هغه سره ان ټچ پاتې شویم خو دا مین وایس آف یوت مې ځکه یاد کو چې دا زما د لاس هغه یو بون چې یو ماشوم دی چې ما بسم الله پہ کړی و نن ماشاءالله هغه کې ډیر کارونه روان دي او ډیر داسې پروجیکټس هغه انډر کې روان دي زه ته په خپل هغه ټاپ لیول نو سایټ ته شوم بیک اینڈ باندې زما سپورټ موجود دی خو
چې زمون کم نور یوت نه هغه کې بالکل لګیا نه درته وایس اف یوت تاسو چې دا د کی پی وسط باندې اورګنایزیشن دی سمره دی وخت تاسو یوت پدې کې انوال دی پدې یعنی تاسو برانچز یا تاسو دغه ایکسس کم ځای پور رسیدلې زمون خو چې کم رجستریشن له هڅه ورو ګورو نو دا تھروٹ کے پی اور اسلام آباد راضی اور ان ٹرمز آف آگے ٹائم کی رجسٹریشن چھو نو فاٹا اس کو فاٹا ہم چرے کے پی کے انکلوڈ کی گی خو اگین خبر آگا دا چھے دغا کاغذ نو خبر ہے زمان مین سرین چھے کم دے زو پف پلے دا ملکرنم سوابے چھے کم دے اور خاص کر پہ خبر او دا بزم آگے ٹائم کی او خواہش ہو زو چھے کل تلیم پہ 2009 کے کراچے تا سکول آف لیڈرشپ کانفرنس و یوت کانفرنس یا چې کله نیچرل ډیزاسٹر رالې د پیښور کس چې ما مولید د خار کس چې به مولید چې به کم سوشل سیلاب کې به یې منغي مازیګر کې وګرځېدل هغه خالی بوتل به راغون نکلوبونه به ډکه کوي به ونه ما به ولې نه چې زما د علاقې د خلک هم اغل تبم د دې علاقو خلکو د پیښور په لو د خلکو الته به کوله دلته به نه کوله ما صرف مقصد دا چې لکه په کراچۍ کې سکول اف لیډرشپ کانفرنس شو ینګ یوت لیډر کانفرنس اغه ما دلته په راوستو دلته ښا کوټ کې خصو کوی چې خپل ځای کې او زه ډېر اوپن نیوم چې دلته ما کړو او هغه موږ سره 40-50 پورې یوت کسان رستورانت نو خو چې یو کس دوا پکې یو ټکی نیمې زده کو نو د کایند اف د ډې زما مطلب چې سن نوې سې زده کی ځکه زمونږ دا کم کرنٹ ایجوکیشن سیستم چې دی تاسو په خپل دی فیلډ سره تعلق ساتي دیکھ سا چینجز نہ موجود حکومت ایکسپیکٹیشن ہے یو نہ سا چینجز آ دیرا وصل نہ سا دغ دے داغ ایکٹیویٹیز دے داغ شیزون نے چدے دا وجب دا یوتھ مخ کی زی او دا ملک پا مخ کی زی او پل ذمہ واری با گنو چ دا ملک پا نور ہم مخ کے بوز تر تو وائس اف یو تاسو سٹرنتھ کو تاسو یاد کو کم داسی پروجیکٹ چ تر سو پر باغی باندې یاری کار کڑے دے یا ان فیوچر اگے دا پر اگے سدا سی بلو پرنٹ تیار کڑے دے چ باغی باندې کارو کی فیوچر کے زما سے رادہ زما چھ کم زما جونیئر ڈسٹول اگی سر زما ڈسکشن شوے دے او کم چھ موجودہ وقت کے گرشا پیر دا کم دا منشیات دا کار چھ کی گی چھ پدے کے دا یوت را پاسی او پوئے کڑی شی چھ دا شیز غلط تے دا صرف پا سبق پا کتاب مانے نے کی گی چھ سو پورے اگی دا دے سوشل ایکٹیویٹیز کے انوالو شوے نہیں دا اگی دا مائنڈ سیٹ چینج شوے نہیں ان دے یوت ایکٹیویٹیز سرے پا دا شیزو نے کی تاسو دا پروجیکٹ خبر اوکھلا دا پروجیکٹ خوب ازر دا ہوئے چې زه به نور اسم نه یم خدا به ډېر فخر سره ویم چې کله سوات آپریشن کېده نو په هغه ټایم کې مو وایس اف یوت ماته اوس هم یاد یو میډیا پر ریکارډ باندې چې امن پیس واک په نوم باندې په خاکوټ بازار کې مونږ یو ریلی کړې وو د هغې په نیکسټ ډے باندې په خبر نیشنل هال کې هم یو آزادی کانفرنس په نوم باندې شوی نو په هغه حالاتو کې پوره دنیا ته خول چې دا یو پرامن علاقه ده دا یو پرامن ځای دی خو سوات یادې کې سهم شوی دی نو په دې ټایم کې به زه خبره مخکې بوزم چې زه به ټورسټ او دی ټولو ته د ملکن ټی وی په سره ریکوست وکم چې راشي دی علاقو ته دا ځینې وګوري دا خلک ډېر مینه ناک خلک دي درانه خلک دي خواږه خلک دي پروجیکټ ډېرې دي خو دغه یو ما خاص صرف دې د پاره یاد کو چې دا په هغه پیک ټایم کې شوی و د سوات آپریشن ټایم کې چې دلته به کرفیوز او دا چلېده په هغه ټایم کې چې کوم اډمنسٹریشن او کوم یونیفارم دلته ناسو آرمی د هغې فل سپورټ چې کوم دی هغې چې کوم اپروول پرمیشن هغه فل میلاو شوی او په هغې زه اوس هم فخر کوم حیدر جان دره ته وایه چې موجوده حکومت چې د یوت ډېر زیات د هغې پالیسیز دپاره هم لګیا دي سوی چې جوړو د هغې یو دعوی دا هم کړی چې مونږ د یوت په وجه باندې زیاته رسېدلی یو څه داسې پالیسي تاسو وینئ چې ستاسو کوم ارګنایزیشن دی یا ستاسو کوم یوت ستاسو په ویژن کې چې کوم یوت دی د هغې دپاره یقینا چې دوی څه عملي اقدامات کوي لګیا دي که نه پښتو کې وایي تیر شو هیر شو راخو لل د یوت په نوم باندې خو زما مرګری په کې ډېر موجود دی هغې به دا خبره اوري لکه اریان به هم شي خو زه به یو دوه خبره وکړم چې فیوچر کې موجوده وخت کې یوت کمیشن او یوت پالیسی لا د ډرافت په شکل کې د یوت کمیشن جوړ شو یو فیشن د پاره یو او د پاره د جوړ کو خو آیا د بجټ کې دې د پاره سشته او خو نه صرف میټینګونه به کوي او چې کم یوت کمیشن کې تا یوت ممبرز واغشتل کم پرونه بل ورزم چې کم دی عثمان ډار صاحب چې کم دی وزیر اعظم سره ناس فیډرل کې ناس د یوت ایکټیویټیز ټول ګوري آیا هغه په پراپر طریقو شو یوت کمیشن چې کم ممبرز رااله د هغه پروسس سو هغه د قوم ته مخامخ کړی شي خاص کر د یوت ته د مخامخ شي چې دا کسان مونږ واغشتل او دا د شو بل زده کې خبره کوم زمونږ ماډر خوګ مرګره آئی ٹی چکم پروینشل انچارج دے کامران بنگش صاحب چکم آئی ٹی اسٹیٹ منسٹر ہم دے مشیر ہم دے دا وزیر اعلیٰ او آگے تیرش روزوں کی او اعلان کھڑے ہم دا یوت طرف نہ میکس ویک کھول ہے سڈیر گھٹ اعلان براشی خو آگا کھڑے چھ پا پارکونوں کے وائی فائی فیسلٹیز کھولو خبر چھ ماں اور ڈیر خفش ہوں
او ما په خپل کامران ته د فیسبوک وال په ذریعه کمنټ کا چې دی اګریکوم نه ولې زمون کلچر روایت د ختمې دوه کړي پارک ته یو ماشوم یا یو ینګ زین او هغه مایند سیټ فری چې هغه هغه بل سره کینی او انټریکشن وکړي او نتورکینګ وکړي چې دا وته په پارک کې وای فای آن کړه دا وای فای خو هغه کورم کول شي هغه په کور کلی کې کول شي په دغه ضرورت سره دغه وای فای ته سر آی ٹی لیول باندې داسې سر فیسلٹیز اوکے داسې سر انڈرو سی کمران تس دے دینا موجود حکومت تھا ایٹ لیسٹ دا ماؤس چلے چدا خوسم دا چائنا نہ خنرا واڑ کو نہیں ورکوٹ انڈسٹری دے لے جوڑ کے چدا پہ 120 روپے مارکیٹ کا خرچے کی چدا خو سونا آئی ٹی فیلڈ کا سان فارغ اکلی شو خو فیوچر داغی دا پارا ماتا ہی سم نہ کروں نہ دے موجود حکومت اقدامات داغی دا پارا سے سیریس تھی ہاں دا حیدر جان ڈر کلی خبر استا سو دغه طرف ته توجه را ګرځول د منیسټر سیب توجه را ګرځول د حکومت توجه را ګرځول یوت په والا کم د زګونو ته تاسو تلی د دی یوت په والا تاسو پریزنټیشن کړی دی او یا کم داسې تنظیمونه چې تاسو د دغه کردار ناغي تاسو ته یو اعزاز په تور باندې ایوارډ درکړي دي هغه خو زه چې تلیم کراچۍ ته سکول آف لیډرشپ د طرف نه چې کم ایوارډ ملو شوی یا اوس ریسنٹلی چې کم دی په چکدره کې یو پروګرام شوی دی شیډو ارګنایزیشن په نوم باندې شوی انفارچونیټلی په هغه ورځ باندې زه کراچۍ کوم نو موجود هغې چې کم ایوارډ ملو شوی زما کولیګ ما لیګل هغه ریسیو کړو د دې علاوه نور هم داسې دي خو په هغې به زه خبره په هغې ایوارډونو زه ځکه نه کوم زه به اوس هم وایم چې دی پاکستان ته د علاقې ته نور هم د کار ضرورت دی زما اصل ایوارډ به دی چې زما دا علاقه زما دا پښتانه او دا شډل بډل ساده خلک چې دي چې دا مخکشی او دوی کې دا اویرنس پیدا شي او دوی را مخته شي خا حیدر جان بس اخیری استا سن دا ته پوس کم چې کم د نن دور کم ځوان دی کول دی دا غی ته تاسو پیغام څه دی مختصر پیغام دی چې ځانو پیژنې راتلون کې وخت چره اغه ډیر ګران دی موجوده وخت هم ګران دی دا ځوان چې کم دی په فیسبوک او په سوشل میډیا تاسو هم ګورئ چې کم انداز سره لګیای دا زما یوت نه دی دا زما ایجوکیشن تاسو ته دا نه خي تاسو خپل پلان نه کوي خپل مشران یا خپل کلچر ته دا نه خي خو هغه د جمعیت ته خو هغه د پی ټی آی دی د یو بل عزت او کې د یو بل خیال او ساته اختلاف او ساته خو د یو بل مشران په صدا سے الفاظ مې استعمالوي ځکه چې هغه مشر ته الفاظ استعمال چې هغه ته هیڅ پروا نه لري خو ته به څنګه ښکارې په هغې باندې لږ سوچ وکړه چې کم دی پورې دی نو زما یوت ته دغه سمپل پیغام دی چې سونم ینګ کسان دي چې د یو بل عزت عزت کې نو الله به مخکې دی چې سو پورې نه مشر عزت نه کړي نو هیڅ چرم تاسو مخکې نه شي تللی ګرانو کتونکو تاسو د وایس اف یوت کم صوبایي تنظیم چې ان جی او ده د هغې کم چې فاونډر او د هغې چیرمین او د فلاحي ما څنګه چې مخکې ذکر وکړو یو زلند ستورې د سوشل ورکر په حساب باندې دا غي تاسو خبره ترې وورې دي د یو ته پر دا غي پیغام تاسو وورې دو د موجوده حکومت ته پر دا غي میسج تاسو وورې دو ان شاء الله تعالی دا غي سره په دې سلسله کې نور پروګرامونه کوو تر بل پروګرام پورې خپل کوربه صابر حجازي ته اجازه ورکړي د الله پامان ګرانو کتونکو زموږ یوټیوب چینل ملاکن ټي وي سبسکرایب کړئ او په بل آیکن کلیک کړئ چې زموږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت رسي my school please come in what you are wondering what we have in my school come follow me this is my classroom and she is my favorite teacher she works very hard with us we learn with new methods ilm rana da aw kam qomuno chi taraqi kade da da ilm pa buniyad ba ne kade da په درګۍ سیمه چې په تعلیمی حالت باندې ډېره زیاته پاسمانده ده او مونږ په دې خیال باندې دلته د مای سکول په نوم باندې سیستم متعارف کو چې زمونږ دا علاقه چونکې د تعلیمی دنیا باندې ډېره زیاته پاسمانده ده چې مونږ دلته هغه فیسیلیټیز خلکو لورکو هغه تعلیمی معیار ورکو خلکو له د عالمی دنیا د خو خو تعلیمی ادارو ده And my friend loves to argue a lot, so she is in debating society. And look, the playground is filled with our future players. په دغه سوچ باندې مونږ دلته مای سکول سیستم راوړو دا مای سکول سیستم چې مونږ به د پلی گروپ نه د سیکنډ کلاس پورې
the admission eko che da nazir quran ba munga the play group na start akhlu the pinzam class apore ba inshallah dal tamashuman the quran hafizani sanga mung dal te engineer tayaro doctor tayaro che agade the engineer aw doctor sarasara the quran yo kho mudarrisami this is quran class I like to act so I'm in drama club او مونږه دی والدینو ته دا پیغام ورکو چې مونږه د خې دنیا سره سره خا اخرت دا زمونږه په ترجیحاتو کې دی د قز مونږه سوچته ان شاء الله العزیز مونږ به اومده د قر ابتدا کو په دغه سوچ باندې با دا تعلیمی اداره او دا تعلیمی سفر ان شاء الله مونږ جاری ساتو We have different societies to enhance our skills. By the way, I am Aisha and this is my school.